دغې نه بعد یو ورو سوال کړی دی چې آیا دا خبره صحیح ده چې یو سړی 7 کاله بانګ ووایي نو دی به د جهنم نه بچ کېږي؟ الجواب 2 حدیثونه دې باره کې راغلي. اولنی حدیث عبدالله بن عباس دی، وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: من اذن 7 سنین محتسبا كتب الله له براءة من النار. چا چې 7 کاله بانګ ووایي د ثواب په نیت باندې الله به د جهنم نه دا سړی ازادوي. او دا حدیث سندن کمزور دی ځکه چې دې کې یو راوي دی جابر الجعفي، او علما وایي وکانه کذابا او هغه دروغجن انسان. دویم روایت ته عبدالله بن عمر، او دوه روایتونه امام ترمذي او نور امامان هم راوړي. هغې کې دا دي چې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې: من اذن 7 سنین احتسابا كتب له براءة من النار. دا ماقه شان دی او دا سندن کمزور دی ځکه چې دې کې یو راوي دی محمد بن الفضل، او دا راوي ضعیف راوي دی، خصوصا د عمر په آخرنۍ حصه کې به د ګډې وډې ویلي، او دا روایت د هغه وخت د عمر زیات شوی په وخت کې دا خبره کړې. او شیخ الباني هم د دوه روایتونه کمزوري کړي. نو حدیث دي خو څه دي کمزوري، او دې کې څه شک نشته چې بانګ ویل دا یو غټ عمل دی. رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي چې د دوی دا سټونه، د دوی دا مرۍ د قیامت په ورځ ډېرې اوږدي، الله به دوی له ډېر اجر ورکړي. بله دا چې اوس تا په دې جومات کې بانګ ووایي، څومره کسانو ته چې دا بانګ ورسېږو د دې په اندازه به الله تعالی اجر درکړي. دې کې څه شک نشته. بل دا چې رسول صلی الله علیه وسلم دا امانتګر دي، یعنې امانتګر دي په وختونو باندې. دوی خلکو ته اعلان کوي چې راشئ مانځله. او هغه تفصیل د نظم دې کې د علماو اختلاف دی چې بانګ ویل غوره دي که امامتي کول غوره دي. څوک یو څه وایي څوک بل څه وایي. زما خپل ځاني زړه په دې مطمئن دی چې امامتي د بانګ ویلو نه غوره دی. او وجه د هغې دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله امامتي کړې ده، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د خپل ژوند کې بانګ داسې نه دی ویلی. یو بعض خلک دا بیانوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر بانګ ووي او دا ګټې او دا ونې او دا هر څه وخوځېدو. دا ټول کمزوري روایت دی، صحیح داسې روایت نشته. والله اعلم.